چه جانان نو یو یو ساس مې په زړه ورې دی چې کوم د وختونو باران هلته نه ورې دی د ستا یادونه و چې یو یو به مې زړه ته راتلل د جمې واورې وې نری نری په غره ورې دی اوښکې مې داسې پړکېدې لکه ممبر کې غمي چې ما په تا پسې ژړل په ګریوانه ورې دی تا چې راغونه لمد کړي وو چې نه بلیدل موږ سره نه لیدل بارانه په تیاره ورې دی تا چې راغونه لمد کړي وو چې نه بلیدل موږ سره نه لیدل بارانه په تیاره ورې دی تا د سپین غر زړه ته کتل چې بې دیدنه نه شي څنګه کلار کلار روان وي په دمو ورې دی